على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. وبسم الله الرحمن الرحيم کی پرون من صرف یو بحث ذکر کو چې بسم الله الرحمن الرحيم دا جز د سورۃ فاتحه نه دا او جز د سورۃ فاتحه نه دا نو پدې کې موږ درې اختلافات پرون ذکر کړو. نن یو خارجي بحث په بسم الله الرحمن الرحيم کې دا ذکر کړو چې آیا بسم الله الرحمن الرحيم د خواص د امت نه ده او کنه د خواص د امت نه ده، بلکې په ټول کتابونو کې الله پاک دا بسم الله الرحمن الرحيم نازل کړی و. نو علامه ابو بکر التونسی رحمه الله فرمایي چې دا د خواص د امت نه ده، بلکې دا د انجیل نه شروع همداسې په بره باندې د اعظم علیه السلام تر صحیفو پورې په هر صحیفه کې الله پاک دا کلمه لیکلې وه. قاضی ابو بکر التونسی رحمه الله فرمایي اجمع علماء كل ملة على ان الله افتتح بها كل كتاب. د هر ملت علماء د هر دین علماء په دې باندې اجماع کړی دا چې الله پاک د ټول کتابونو افتتاح په بسم الله الرحمن الرحيم باندې کړی دا. نو د آدم علیه السلام په صحیفه کې داوا تر انجیل پورې او بیا په قران کې دا شته. نو د خواص د امت نه ده. دارنګ علامه سیوطی رحمه الله فرمایي بسم الله فاتحه كل كتاب. بسم الله الرحمن الرحيم چې دا د هر کتاب فاتحه ده، یعنی د هر کتاب په ابتدا کې لیکل شوی ده. نو یو قول پکې دا شو چې دا د خواص د امت نه ده. او علامه سرمینی رحمه الله او جمهور علما فرمایي چې بسم الله الرحمن الرحيم د خواص د امت نه ده. نو دا یوازې په قران کې راغلی ده، په ډیرو کتابونو کې بسم الله الرحمن الرحيم نه و. ځکه په یو روایت کې راځي په ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې چاته خطونه لیکل نو یوازې به داسې لیکل بسمک اللهم. د بسم الله الرحمن الرحيم نمک کې وای بسمک اللهم لیکل. بیا چې کله دا آیات کریمه نازل شو چې بسم الله مجریها و مرساها، نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بسمک اللهم په ځای باندې لیکلو بسم الله، خالی به بسم الله لیکلو. بیا دا آیات کریمه الله پاک نازل کړو قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن. نو بیا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو بل کلمه زیاته کړه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په خطوطو کې لیکل بسم الله الرحمن. بیا چې د سورۃ النمل آیات کریمه نازل شو نو بیا پیغمبر علیه السلام سورۃ بسم الله لیکل. نو اول کې څه لیکل بسمک اللهم، خالی به دومره لیکل بسمک اللهم. بیا چې دا آیات کریمه نازل شو چې بسم الله مجریها، نو بیا بسم الله لیکل. دویمه مرتبه کې بسم الله لیکل. دریم چې کله دا آیات کریمه نازل شو چې قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن، نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې لیکل بسم الله الرحمن. بیا چې د سورۃ النمل آیات کریمه نازل شو چې انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحيم، نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم پورا بسم الله لیکل. نو دا د دې لپاره دلیل دی چې بسم الله د خواص د امت نه ده. په ډیرو کتابونو کې بسم الله نه و. یو بحث خبرون په کې ذکر کړو چې بسم الله جز د قران نه ده کنه ده. او دویم بحث په بسم الله کې دا شو چې آیا بسم الله د خواص د امت نه ده او که د خواص د امت نه ده. راجح قول دا دی چې دا د خواص د امت نه ده. په تیرو کتابونو کې بسم الله نه و. د دین وروسته به د بسم الله الرحمن الرحيم په معناګانو کې تحقیق وکړو. وبسم الله الرحمن الرحيم کی اوله کلمه لفظ د با ده بسم الله، دویم لفظ د اسمو ده، دریم لفظ د الله ده،
څلورم لفظ د الرحمن دی او پنځم لفظ د الرحیم دی. نو علما په ابتدا کې په دې پنځو واړو کې تحقیق کوي. اول لفظ د با دی، نو په با کې تحقیق دا دی چې په دې با کې پنځه احتمالات دي. اول احتمال دا چې دا با د استعانت دپاره شي. دویم احتمال دا چې دا با د مصاحبت دپاره شي. دریم دا چې دا با د الصاق دپاره شي. څلورم دا چې با د استعلا دپاره شي. پنځم دا چې دا با زائد شي. شپږم احتمال هم پکې شته چې دا با قسمیه شي. لیکن په دې شپږو احتمالاتو کې دې څلورو ته چا ذهاب نه دی کړی. هیڅ چا په دې قول نه دی کړی چې با د الصاق دپاره ده یا د استعلا دپاره ده یا زائده ده او یا قسمیه ده. اول دواړه احتمال پکې پاتې شو چې با یا د استعانت دپاره ده او یا د مصاحبت دپاره ده. دغه دواړه علما ډېر استعمالوي. بعضې علما فرمایي چې دا با د استعانت دپاره ده او بعضې علما فرمایي چې دا با د مصاحبت دپاره ده. نو دا دوه احتماله پکې کثیر دي. معتزله وایي چې دا با د مصاحبت دپاره ده او د معتزله یو درې دلایل دي. اول دلیل د معتزله د پاره دا دی چې دا با د مصاحبت د پاره ده، ځکه معنا د مصاحبت په با کې ډیره ده. یعنی با د مصاحبت د پاره په دې کې کثرت د استعمال دی. نو یو دلیل د معتزله د پاره کثرت د استعمال د با د په مصاحبت کې. او دویم دلیل د معتزله د پاره دا دی، دوی وایي چې کبا د مصاحبت د پاره شي نو دلته مصاحبت په طریقې د تبرک دی. نو ذکر د اسم د الله د تبرک د پاره شي او متبرک به بشي. او کبا د استعانت د پاره شي نو مدخول د با د استعانت علی او اعلی غیر مقصود نو اسم د الله بغیر مقصود. نو دویم دلیل د معتزله د پاره دا دی چې کبا د مصاحبت د پاره شي دلته مصاحبت په طریقې د تبرک مراد ده. نو بسم الله اسم د الله په متبرک به شي او په متبرک به کې تعظیم لویوالی وي. او کبا د مصاحبت د پاره نشي بلکې د استعانت د پاره شي نو مدخول د با د استعانت علی او اعلی غیر مقصودی نو اسم د الله بغیر مقصود شي. دا دویم دلیل د معتزله دی. او دریم دلیل د معتزله د پاره دا دی چې ګوره دلته اصل مقصوده په بسم الله الرحمن الرحیم کې رد په مشرکینو باندې په طریقې د قصر قلب. قصر قلب خو هم په تلخیص کې زده کړي وي، قلب د مدعا د مخاطب. نو دلته مقصود رد په مشرکانو باندې په طریقې د قصر قلب. ګوره هغوی تبرک په نوم د بوتانو باندې حاصلولو. نو رد په طریقې د قصر قلب به هلته راشي چې دلته تبرک په اسم د الله باندې حاصل شي. هغوی تبرک په نوم د بوتانو حاصلولو، الله پاک په هغوی باندې رد کوي په طریقې د قصر قلب چې تبرک په اسم د الله باندې حاصل کوي، په اسم د بوتانو باندې مه حاصلوي. دا درې دلایل شو د معتزله د پاره چې با د مصاحبت د پاره ده. او اهل سنت والجماعت فرمایي چې با د استعانت د پاره ده. د اهل سنت والجماعت د پاره بم درې دلایل درته ذکر کوم. دلایل زیات دي خو درې دلایل به ذکر کوم. اول دلیل ورته دا دی چې کبا د استعانت د پاره شي نو دا به په دې دلالت کوي چې عبد انسان مستعین دی، کومک غوښتونکی دی. او الله پاک چې مستعان دی، الله نه خلق کومک غواړي. او مستعین محتاج او غیر مستقیم. نو دا اول الامر نه په دې دلالت وشي چې دا ټول کائنات دا محتاج دي الله پاک ته او غیر مستقل دي. مستقل الله پاک دی، دا ټول کائنات الله پاک ته محتاج دي. او دغه مقصود اعظم دی د عبدیت نه. د عبدیت هم دغه معنا ده. نو ګوره اول دلیل د اهل سنت والجماعت د پاره دا دی چې کبا د استعانت د پاره شي نو دا به په دې دلالت کوي چې عبد مستعین دی، کومک غوښتونکی دی. او الله پاک چې مستعان دی او مستعین محتاجی غیر مستقلی. او همدغه د عبدیت او د بندګۍ معنا ده. نو د بندګۍ په معنا باندې با د استعانت دلالت کوي. له دې وجې نه با د استعانت د پاره ده. یو دلیل دا دی.
او دویم دلیل د اهل سنت والجماعت د پاره دا ده چې د بعد استعانت توافق د ایاک نستعين سره ده. ورسته په سورۃ فاتحه کې الله پاک فرمایي ایاک نعبد و ایاک نستعين، نو په ایاک نستعين کې ذکر د استعانت ده، او چې بعد استعانت د پاره شي نو د ایاک نستعين سره به توافق راشي. او دریم دلیل دا ده شګوره د بعد استعانت توافق د اقرأ بسم ربک الذی خلق سلام ده. اقرأ بسم ربک الذی خلق فغار حراء کې جبريل عليه السلام راغلو او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې ونیولو او ورته فرمایي چې اقرأ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې لست بقارئ یا ما انا بقارئ، زلوستون کې نه یم، د خپل عجز اظهار وکړو. نو الله پاک ورته فرمایل اقرأ بسم ربک الذی خلق، دلته بعد استعانت لپاره ده د الله په امداد ولولا. نو اقرأ بسم ربک الذی خلق کې بعد استعانت لپاره ده، نو په بسم الله الرحمن الرحیم کې هم بعد استعانت لپاره د اهل سنت په دلایل قبول ان شاء الله. نو دا درې دلایل د اهل سنت والجماعت لپاره دي چې بعد استعانت لپاره ده. د معتزله او د دریو دلایلو نه جواب کو. د معتزله اول دلیل دا چې بعد مصاحبت لپاره پدې کې کثرت د استعمال ده، نو جواب دا دی چې دلته کثرت د استعمال دا دعوه بلا دلیل ده. دا نه منو چې د با استعمال په مصاحبت کې کثیر دی، دا نه منو، بلکې د با استعمال په استعانت کې کثیر دی، په مصاحبت کې کثیر نه دی. نو دا اول دلیل نه جواب داده. او دویم دلیل دوی دا ذکر کړو معتزله او یاد دې درته نه چې کبا د مصاحبت د پارشي نو دلته مصاحبت په طریقې د تبرک ده. نو مطلب دا دی چې د الله پاک اسم چې ده متبرک به ده او په متبرک به کې تعظیمي، نو کبا د مصاحبت د پارشي نو په اسم د الله کې به تعظیم راشي. او کبا د استعانت د پارشي نو مدخول د بعد استعانت علی او اله غیر مقصوده. نو جواب ورته دا دی چې ګوره مدخول د بعد استعانت ټیک د علی، لیکن علی حسیه نه، علی حسیه چې وی خصیصه دا علی حسیه نه ده. علی حسیه لکه اراده یا چاکوجه چې اندواړه ور باندې نیمه، دا علی حسیه ده. علی حسیه چې وی خصیصه او غیر مقصوده. دلته چې بعد استعانت د پارشي او مدخول د بعد استعانت اعلی شي، نو دا اعلی حسیه نه ده بلکې معنویه ده، او اعلی معنویه غیر مقصوده او خصیصه نه. نو د معتزله د دویم دلیل نه جواب ده. د دې وجه دا ده چې په قران کریم کې ډېرو ځایانو کې بعد استعانت په لفظ د الله پاک باندې ور داخله شوې ده. ګور الله په قران کریم کې فرمایي استعینوا بالله، استعینوا بالله. دا د مدخول د بعد استعانت الله ګرځیدل دی، خدا اعلی حسیه نه ده بلکې اعلی معنویه ده، او اعلی معنویه خصیصه او غیر مقصوده نه. یو جواب ده. ګوره په دې جواب کې موږ دا ومنله چې مدخول د بعد استعانت اعلی، خو جواب هم دا وکړو چې هر اعلی غیر مقصوده نه. کوم غیر مقصوده؟ حسیه، او دا حسیه اعلی نه ده. او دویم جواب دا دی چې په هر ځای کې مدخول د با عالم نه بلکې کله کله با په قدرت باندې ورداخلي. نو دا دویم جواب. او د دریم دلیل د معتزله نه جواب دا دی. معتزله او دریم دلیل دا ذکر کړو چې په بسم الله الرحمن الرحیم کې مقصود رد په مشرکانو په طریقې د قصر قلب او به تبرک په بوتانو حاصلولو. نو الله پاک په باندې رد کوي چې تبرک په بوتانو باندې ما حاصلوي بلکې په تبرک په الله باندې حاصل کوي. نو رد په مشرکانو هل تراشي چې بعد مصاحبت لپاره شي. نو جواب دا دی چې په بعد استعانت کې رد په مشرکانو په طریقې د قصر قلب. ګوره مشرکانو به د خپل بوتانو نه کومکونه غوښتل، استعانت به کول په ما فوق الاسباب کې د خپل بوتانو، د خپل بوتانو نه په ما فوق الاسباب کې کومکونه غوښتل. الله پاک په هغوی باندې رد کوي بسم الله الرحمن الرحیم کې چې په ما فوق الاسباب کې
د بوتانو نه کومکونه مه غواړئ بلکې کومک فقط د الله نه غواړئ. بسم الله الرحمن الرحیم یعنی استعانت او امداد فقط د الله نه کوئ، د غیر الله نه مه کوئ. په مسله باندې پوه شئ. نو راجح دا ده چې دا بعد استعانت لپاره ده. نور په ما فوق الاسباب کې د غیر الله نه د کومک د غوښتلو تفصیل به ان شاء الله چې په ایاک نستعین کې پوره تفصیل وکړو. دلته بس دا اجمالی خبره ما درته وکړه. دا په با کې ما درته خبره وکړه چې بعد استعانت لپاره ده او که د مصاحبت لپاره ده. دویمه خبره په متعلق د با کې کوو. دا با د چا پورې تعلق لري؟ نو په دې کې درې مذهب دي. یو مذهب دا دی د ابن جریر رحمه الله چې دا د فعل خاص پورې تعلق لري چې اتلو دی. اتلو بسم الله الرحمن الرحیم، زه تلاوت کوم په استعانت د الله پاک باندې چې رحمان الرحیم دی. نو د فعل خاص پورې ابن جریر رحمه الله تعلق ورکړي چې اتلو دی. او اکثر نحویان د فعل عام پورې تعلق ورکوي. دویم مذهب د اکثر نحویانو دی چې ابتدئو دی، ابتدئو بسم الله الرحمن الرحیم. او دریم مذهب د بصریانو دی. بصریان بیا د ابتدائی ثابتون پورې تعلق ورکوي. ثابتون پورې تعلق ورکوي خو ثابتون بیا د ابتدائی لپاره خبر ګرځي. ابتدائی ثابتون بسم الله الرحمن الرحیم. نو درې مذهب دی. اول مذهب د ابن جریر رحمه الله ده، دا راجح مذهب ده چې بسم الله الرحمن الرحیم دا ظرف مستقر ده، ظرف لغو نه ده. د ظرف مستقر او د ظرف لغو درې تعریف درته ورسته ذکر کوم. نو ابن جریر رحمه الله فرمایي چې د دې تعلق د اتلو د فعل خاص پورې ده. او دلیل ورته دا ده چې د دې ما بعد تعلق د تلاوت سره ده. بسم الله الرحمن الرحیم د دې نورشته الحمدلله شروع کیږي تر والناس پورې. د دې قران او د دې کتاب دا د چا ابتدا چې مونږ کړی دا ګوره دا مستعان فيه چې کوم دی د دې تعلق د تلاوت سره دی. نو چې د مستعان فيه تعلق د تلاوت سره دی نو اتلو ورته مقدر کا اتلو بسم الله الرحمن الرحیم. بیا یو اعتراض درته کوم. سواجقي یو اعتراض کړی دی چې دلته اتلو مقدر شي. ګوره اعتراض ته سوچ کوئ. اتلو دا جمله ده، اتلو فعل ضمیر پکې مستتر دی غیر فاعل. اتلو نو دا اتلو چې دی دا چې مقدر شي او متعلق د بسم الله الرحمن الرحیم د پاره شي نو اتلو کلام د عبد دی. او بسم الله الرحمن الرحیم دا کلام د الله دی. نو متعلق کلام د الله دی او معجز دی، قدیم دی. کلام د الله دی، معجز دی، قدیم دی. اتلو کلام د عبد دی، غیر معجز دی او حادث دی. نو بسم الله مرکبه د حادث او د قدیم نشو. بسم الله مرکبه د کلام د عبد او د کلام د الله نشو. او بسم الله مرکبه د معجز او د غیر معجز نشو. اتلو کې غیر معجز دی او بسم الله معجزه. اتلو کې حادث دی او بسم الله څه شی ده؟ قدیمه ده. او دارنګه اتلو کلام د عبد دی او بسم الله چې د کلام د الله دی. نو ګوره مرکب د قدیم او د حادث نه حادثي. نو بیا ساجدي چې له جوړ کړي ټولې دنیا ته چې یا علماء الاسلام ارشدوني، اے علماء د اسلام ما ته جواب راکړي. علماء ما ته جواب راکړي. نو علم الوسی رحمه الله روح المانی والا مصنف دا مجتهد دی او په ټولو مفسرینو کې د اول مرتبه والا مفسر دی په اعتبار د علم. دا لوی مجتهد او دا د امام شافعی رحمه الله په مذهب باندې او د خپل فرمایي چې زه د امام شافعی رحمه الله په مذهب عاشقم او دا سور باندې عاشقم لکه مجنون چې په لیلا باندې څنګه عاشق. خو چې کله مې د احناف کتابونه مطالعه کړو نو د احناف عشق هغه زور عشق را نزایل کړو او یو شعر ویلی د بسم الله په بحث کې محا حبها حب الاولى كن قبلها. کله مې چې د احناف کتابونه مطالعه کړو نو زاړه محبتونه مې د زړه نه ووتل. بیا یوازې یو محبت مې په زړه کې پاتې شو چې هغه د حنفیت محبت دی. نو دا د کلک حنفي دی. نو علامه الوسی رحمه الله ورته جواب ورکړي چې دا اتلو چې کوم مقدر دی دا د معانی او قرآنیونه دی.
د معانی قرآنیونه اتلو مقدر دی د معانی قرآنیونه اگر چې استنباط مجتهدینو کړی دی خو نور د معانی قرآنیونه دی نو اتلو معجز دی او بسم الله معجزه او اتلو په معنا کې کلام د الله دی او د ورسته بسم الله کلام د الله دی نو اتلو د معانی قرآنیونه دی نو بسم الله مرکبه د معجز او د غیر معجز دا رنګ د قدیم او د حادث نه ده نو خلاصه دا چې د ابن جریر رحمه الله په مذهب باندې دلته اتلو مقدر دی یعنی د تلاوت ماده مقدره ده اتلو یا اتلو د تلاوت ماده صيغه د امر مقدره ده اتلو یا صيغه د ماضی مقدره ده اتلو اتلو یا اتلو خو به هر تقدیر ماده د تلاوت مقدره ده اوس په ماده د تلاوت کې صيغه د امر بعض علما مقدر کوي اتلو تلاوت کوي او استعانت بالله او یا صيغه د ماضی مقدره ده چې اتلو بسم الله الرحمن الرحیم نو فرا فرمای چې صيغه د امر اولاد اتلو ولولای او زجاج فرمای چې معنا د خبر یعنی ماضی اولاد اتلو و بهر تقدیر یا اتلو یا اتلو د ابن جریر رحمه الله مذهب دار چې ماده د تلاوت مقدره کا په صيغه د امر یا په صيغه د ماضی باندې اتلو یا اتلو دا اول مذهب دی په دواړو مذهبونو اول مذهب کې دوه احتمال شو اتلو یا اتلو صيغه د امر یا صيغه د ماضی په دواړو کې به بسم الله الرحمن الرحیم په محل د نصب کې ځکه دا به مفعول به وي په دواړو ترویلانو باندې نو یو مذهب په کې دا شو چې اتلو په کې مقدر دی او دویم مذهب په کې دا دی اکثره نحویان دا وایي چې دلته فعل عام په کې مقدر دی اتلو په فعل خاص دی اکثر نحویان وایي چې فعل خاص نه دی مقدر بلکې فعل عام مقدر دی چې ابتدی خو دی او دوی بیا دلایل مولا یو دوه دلایل به الله پاک په توفیق د اکثر نحویانو درته ذکر کوم اکثر نحویان دا وایي چې دلته فعل عام مقدر دی چې ابتدی خو دی وای د دې وجه دا ده چې دلته خو یو د قران په اول کې بسم الله ده کله به ته بسم الله د قران په ابتدا کې وای کله به د اسقاط په ابتدا کې وای کله به د موټر د چلولو په ابتدا کې وای کله به د ود کېدلو په ابتدا کې وای کله به د روي کېدلو په ابتدا کې وای د هر فعل په ابتدا کې بسم الله لوستل شي نو د ابتدی او تقدیر په هر بسم الله کې ممکن ده او د اتلو تقدیر چې د یوازې په دغه بسم الله کې ممکن دی چې د ما بعد مطلوب د ما بعد تعلق د تلاوت سره نو ما بعد چې د مطلوبات نه نو دلته اتلو مقدر کولای شي او چې ما بعد د مطلوبات نه بلکې د مقبولات نه لکه خوراک کوي نو دلته خو اتلو نشي مقدر کولای چې اتلو بسم الله الرحمن الرحیم ولته دي شروع کړي خوراک او یا دي شروع کړي استراس وی ولته اتلو مقدر کړي په خبره خو کوی نو اتلو په کوم ځای کې مقدر کولای شي چې کله ما بعد مطلوب او ابتدئو په هر بسم الله کې مقدر کولای شي ما بعد د مطلوبات نه کده مقبولات نه کده مشروبات نه نو تقدیر د ابتدئو په هر بسم الله کې کېدی شي او تقدیر د اتلو صرف په هغه بسم الله کې کېدی شي چې ما بعد مطلوبي د مطلوبات نه او تقدیر د عام اولای اول دلیل دی دویم دلیل ورته دا ده چې ګوره جار مجرور کله سلی او کله صفتی کله حالی کله خبری نو جار مجرور چې کله سلی یا صفتی او یا حالی او یا خبر وي الته اتفاقا ابتدئ مقدر نو چې جار مجرور کله سلی یا صفتی یا حالی یا خبری الته ابتدئ مقدر نو په بسم الله الرحمن الرحیم کې بم ابتدئ مقدر دا د جمهور علماء د لپاره دلیل دی چې دلته ابتدئ مقدر دی او دریم دلیلم د جمهور علماء د لپاره شته چې ابتدئ د دې وجنه مقدر دی چې غرض په تسمیه کې ابتدا ده بسم الله الرحمن الرحیم کی مقصود ابتدا دا شروع کول دي مدادری دلایل دي لیکن ما درته ویلو چې د ابن جریر رحمه الله مذهب اولاد چې دلته فعل خاص مقدر ده اتلو یا اتلو صيغه د امر یا صيغه د ماضی فعل خاص تقدیر د فعل خاص اولاد وجه دا چې کدلته ابتدئ مقدر کړي نو معنوي نقصان پکې راځي
هغه معنوي نقصان ګوره پکې دا دی چې ابتدئ بسم الله الرحمن الرحیم ابتدا کوم په استعانت د الله چې رحمان او رحیم دی نو ګوره یوازې په ابتدا کې استعانت راغلی ابتدئ بسم الله الرحمن الرحیم نو ګوره استعانت یوازې په ابتدا کې راغلی او چې اتلو دې مقدر کړو نو اتلو ز تلاوت کوم په استعانت د الله نو ګوره استعانت په ابتدا کې راغلو په وسط کې راغلو په اخر کې راغلو ځکه په ابتدا کې تلاوت دی په وسط کې تلاوت دی په اخر کې تلاوت دی نو په ابتدئ مقدر کړي نو استعانت په فقط په ابتدا کې راشي ابتدئ بسم الله ابتدا او شروع کوم په استعانت د الله نو استعانت فقط په ابتدا کې راځي او چې اتلو په مقدر کړي نو استعانت فقط په ابتدا کې نه راځي بلکې په ابتدا کې راځي په وسط کې راځي او په انتها کې راځي نو ټول قرائت او په ټول تلاوت کې به د الله پاک نه استعانت راشي د ابن جریر رحمه الله په مذهب کې دا معنوي فائدہ ده چې په ټول قران کې به استعانت الله نه راشي او چې او چې کوم مقدر کوي نو فقط په ابتدا کې به استعانت الله نه راشي جمهور علما چې کله کوم دلایل ویلي یو دلیل دا ویلو چې جاری مجرور چې کله سلی یا صفتی یا حالی او یا خبری التنحویان ابتدئو مقدر کوي نو چې په دې څلورو ځایانو کې ابتدئو مقدر کړي نو په دې باندې قیاس کا نور مواضع په نورو ځایانو کې هم ابتدئو مقدر دا دلیل ویلو چې په څلورو ځایانو کې نحویان ابتدئو مقدر کړي جاری مجرور چې کله سلی یا صفتی یا حالی یا خبری الته ابتدئو مقدری نو چې په دې څلورو ځایانو کې ابتدئو مقدری نو په ټولو بسم الله غانو کې په ټولو جارو مجرور کې ابتدئو مقدری نو جواب دا ده چې الته نحویان ابتدئو په طریقې د تمثيل سره ذکر کړي جاری مجرور چې کله سلی یا صفتی یا خبری یا حالی نحویان ورته ابتدئو متعلق رو باشي نو دا متعلق چې ورته ابتدئو رو باشي په طریقې د تمثيل رو باشي په طریقې د حصر نه رو باشي چې دا واجب ده چې ابتدئو به متعلق دا څه نه ده په طریقې د وجوب او د قصر سره ورته متعلق ابتدئو نه ګرځي بلکې په طریقې د تمثيل ورته لفظ د ابتدئو رو باشي خوش دویم جمهور علماء ویلي چې په تقدیر د ابتدئو کې عموم ده او په تقدیر د اتلو کې عموم نشته یعنی ابتدئو په هر بسم الله کې مقدر کولای شي او اتلو خاص په هغه بسم الله کې مقدر کولای شي چې ما بعد مطلوبي نو ګوره د دې نه جواب دا دی چې دا دعوه د عموم غلطه ده ابتدئو چې په کوم ځای کې مقدر کړو نو که خوراک کوي ابتدئ الاكل بسم الله الرحمن الرحیم کسکاس کوي ابتدئ الشرب بسم الله الرحمن الرحیم کتلاوت کوي ابتدئ التلاوت بسم الله الرحمن الرحیم نو عموم باندې کې نشته ځکه الته تقدیر به د ما بعد نه به مصدر جوړوي او هغه ورته مقدر کوي ګوره که خوراک کوي نو ابتدئو خالی نه مقدر بلکې څه مقدر ده ابتدئ الاكل کسکاس کوي نو څه مقدر ده ابتدئ الشرب کتلاوت کوي نو ابتدئ التلاوت یعنی مطلق ابتداء مقصود نه ده بلکې مقصود ابتداء القراءت ده یا ابتداء الاكل ده یا ابتداء الشرب ده او ابتداء الاكل اخست ابتداء الشرب اخست ابتداء التلاوت اخست نو که ابتدئو دې مقدر کړم ابتدئ التلاوت به مراد وي نو دا غینه ډایرکټ ولې اتلون مقدر کوي اتلون اخست او ابتدئ التلاوت اخست خبره خو پوه ابتداء القراءات اخست کنا ابتدئو او اتلوم اخست نو راجح مذهب دار چې دلته اتلوم مقدر ده فعل خاص مقدر درې مذهب د بصریانو ده تاسو په کتابونو کې ویلي وي په ابتدایي کتابونو کې چې هغه دلته ثابتون مقدر کوي ثابت بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم د دې تعلق ورکړي تر ثابتون پورې
او ثابتون خبر ګرځي د پاره د مبتدا مقدری چې ابتدائی ده. نو تقدیر د عبارت دا ده چې ابتدائی ثابتون بسم الله الرحمن الرحیم. دا درې مذهب ده، لیکن دا مذهب انتهایی مرجوح ده. وجه دا ده چې په دې کې زیادت د تقدیر ده. دو شیان دې پکې مقدر کړو، ابتدائی او ثابتون. نو زیادت د تقدیر پکې راغلی. بعض علماء دا اعتراض کی چې دا درې مذهب اولاد ده. ابتدائی ثابتون کدا مقدر شنو دا به جمله اسمیه شي، او جمله اسمیه دلالت کوي په دوام او په استمرار باندې. او که اتلو یا اتلو مقدر کوي نو دا به جمله فعلیه شي، او جمله فعلیه په استمرار او دوام باندې دلالت نه کوي. نو بعض علماء د درې مذهب تراجح وایي، ځکه د درې مذهب مطابق دا جمله اسمیه ګرځي، او جمله اسمیه دلالت کوي په دوام او په استمرار باندې. لیکن دا توجیه کمزوري ده. وجه دا ده چې جمله فعلیه مضارعیه دم دلالت کوي په استمرار تجددي باندې، او دلته زمون مقصودم چې د استمرار تجددي دی. صحیح مخکې زه لکسه هو شم اتلو ته مې کومه سیخه ویلې وه، ماضي کنه، ماضي نه ده کنه، مضارع ده. ګوره مضارع دلالت کوي په استمرار تجددي باندې. ما مقصود دې ته مدار به چې دا جمله خبریه ده، هغه تعبیر په ماضیه باندې. نو بهر تقدیر د ابن جریر رحمه الله مذهب اولاد چې ماده د تلاوت مقدره ده. ماده د تلاوت کې یا صيغه د امر چې اتلو ده، یا صيغه د خبر، صيغه د خبر چې اتلو ده جمله خبریه، یا انشائیه د اتلو، یا خبریه ده چې اتلو ده، یا خبریه ده یا انشائیه ده، اتلو یا اتلو. نو جمله فعلیه مضارعیه دلالت کوي په استمرار تجددي، او زمون مقصودم استمرار تجددي ده. بعض علماء دا د بصریانو مذهب ته د دې وجه نه ترجیح ورکوي چې ابتدائی ثابتون که مقدر کوي نو دا به جمله اسمیه شي، او رست الحمدلله دا جمله اسمیه ده. نو د دواړو جملتینو په مابین کې به توافق راشي، دواړه به جملې اسمیه شي. لیکن دا توجیم کمزوری ده، او وجه د کمزوری دا ده چې الحمدلله په اصل کې جمله فعلیه ده. دا الحمدلله په تفصیل کې به ذکر وکړو، او په نورو کتابونو کې تاسو ویلي دي چې الحمدلله دا جمله اسمیه ده، او په اصل کې جمله فعلیه ده. نو بسم الله الرحمن الرحیم د اتلو پورې متعلق کا، یہ د اتلو پورې متعلق کا، یہ انشائیه فعلیه کا اتلو، یہ خبریه فعلیه کا اتلو. خو بهر تقدیر بسم الله فعلیه ده، او الحمدلله په اصل کې فعلیه ده. نو ګوره درې مذهب شو په متعلق د با کې، چې دا د اتلو پورې تعلق، نو فعل خاص پورې تعلق لري، کله فعل عام پورې تعلق لري. په دې دواړو صورتونو کې به دا جمله فعلیه شي، او کله ابتدائی ثابتون پورې تعلق لري، په دې تقدیر کې به دا جمله اسمیه شي. ورو مې درته ویل درته په دې درې وړو مذهبونو باندې بسم الله الرحمن الرحیم ظرف مستقر ده. تاسو په کتابونو کې ظرف مستقر او ظرف لغو پیژندلې، خو دلته به زر ته درې تعریف ذکر کړي. د ظرف مستقر او د ظرف لغو درې تعریفات دي، په مرزایت کې ذکر کیږي او روح المعانی درته ذکر کړي. د ظرف مستقر او د ظرف لغو د لپاره یو تعریف دی چې تاسو موریدلې ده. ظرف لغو هغه جاری مجرور ته وایي چې متعلق مذکور وي، عامل مذکور وي، دې ته ظرف لغو وایي. او ظرف مستقر هغه ته وایي چې عامل محذوف وي. نو اوس ګوره دلته په درې وړو مذهبونو باندې عامل محذوف دی. اتلو یا اتلو یا ابتدئو یا ابتدائی ثابت عامل حذف دی. نو په درې وړو تقدیرونو باندې، په درې وړو مذهبونو باندې بنا په اول تعریف دا ظرف مستقر دی بسم الله الرحمن الرحیم. نو ظرف مستقر دی ته وایي چې عامل حذف، او ظرف لغو دی ته وایي چې عامل مذکور وي. دا خو به تاسو اورېدلې. دو نور تعریف هم ګوره شته د ظرف مستقر او د ظرف لغو لپاره. ظرف مستقر دی ته وایي چې متعلق یعنی عامل عام وي، چې عامل عام وي دا ظرف مستقر. او ظرف لغو دی ته وایي چې متعلق او عامل خاص وي. نو د دې دویم تعریف مطابق د ابن جریر په مذهب بسم الله الرحمن الرحیم ظرف لغو ده. صحیح؟ ولی ظرف لغو ده؟ متعلق خاص،
چې اتلو ده یا اتلو ده. نو دویم تعریف د ظرف لغو د پاره دا چې متعلق خاص وي دا ظرف لغو ده، او چې متعلق عام وي دا ظرف مستقر ده. نو د جمهور علماء په مذهب چې هغه ابتداء مقدر کړي او د بصریانو په مذهب چې ابتدا کی ثابتونه مقدر کړي دا ظرف مستقر ده ځکه متعلق عام ده. او د ابن جرير په مذهب چې اتلو مقدر کړي یا اتلو مقدر کړي دا ظرف لغو ده ځکه متعلق خاص ده. نو دویم تعریف د ظرف لغو او د ظرف مستقر د پاره دا چې ظرف مستقر دی ته وایي چې متعلق عام وي او ظرف لغو دی ته وایي چې متعلق خاص وي. دریم تعریف د ظرف لغو او د ظرف مستقر د پاره شته. ظرف لغو دی ته وایي چې عامل د دې ظرف نه خارجي، متعلق خارجي د دې متعلق نه او د متعلق نه را فهميږي نه، متعلق د متعلق نه را فهميږي بیا ذکر شوی وي کنه ذکر شوی دا متعلق د متعلق نه را فهميږي. ګوره متعلق بسم الله ده او متعلق اتلو ده چې دا اتلو د بسم الله نه را فهميږي نو دا ظرف لغو ده چې نه را فهمېدو او که را فهمېدو نو دا بیا ظرف مستقر دی. نو دریم تعریف د ظرف لغو او د ظرف مستقر د پاره دا دی چې دا متعلق که د متعلق نه را فهمېدو دا ظرف مستقر دی او دا متعلق که د متعلق نه را فهمېدو دا ظرف لغو دی. نو درې تعریفه د ظرف لغو او د ظرف مستقر د پاره دی. په کلمې د با کې څو خبرې وکړې. اوله خبره هم پکې دا وکړه چې بعد مصاحبت لپاره ده او که د استعانت لپاره. صحیح. دویم دا دی چې دا با حرف جر دی د دې متعلق څه شی دی. نو په متعلق کې مې د تدریج احتمال دی. دوه خبرې مې په با کې درته وکړې. اوله دا چې بعد مصاحبت لپاره ده که د استعانت لپاره ده. دویم دا چې متعلق څه شی دی. درېمه دا چې دا حروف با حرف دی او تاسو په کتابونو کې ویلي وي چې حروف په دوه قسمه دي، یو حروف مبانی او بل حروف معانی. حروف مبانی دي ته وایي چې بل کلمه ترنه مرکبه کیږي خو خپل کلمه نه وي. ځکه کلمه خو دې ته وایي تاسو په کافیه کې الکلمه لفظ وضع لمعنى مفردا مفرد مفرد. کلمه دې ته وایي لفظ وضع لمعنى چې دې معنا د پاره وضع شوی او حروف مبانی چې دي دا د معنا د لپاره نه دي وضع شوي. نو حروف مبانی دي ته وایي چې کلمه نه ځکه کلمه دي ته وایي چې د معنا د لپاره وضع شوي وي او حروف مبانی د معنا د لپاره نه دي وضع شوي. نو حروف مبانی کلمه نه ده البته کلمه ترې نه مرکبه کېږي نو دې ته حروف مبانی وایي. دا الف با قاعده بغدادیه کې چې تاسو الف با تا سا جیم تر یا پورې وایي دا ټول حروف مبانی دي. د دې نه کلمه مرکبه کېږي خو خپله کلمه نه ده ځکه کلمه دې ته وایي چې وضع شوي وي د معنا دپاره او د دې وضع د کومې معنا دپاره نه ده شوي. نو دا حروف مبانی دي. د دې حروف مبانیه او توصیف په اعراب او په بنا باندې نه کېږي ځکه معرب او مبني کلمه او دا کلمه نه ده ماده صحیح. کلمه په دوه قسمه ده. کلمه په درې قسمه ده، اسم فعل حرف. به اسم په دوه قسمه ده معرب او مبني. نو خلاصه دا چې کلمه په دوه قسمه ده معرب او مبني ځکه کلمه په درې قسمه ده اسم فعل حرف. به اسم په دوه قسمه ده معرب او مبني. نو اعراب او بنا په چا کې راغله؟ په اسم کې. او اسم قسم د چا ده؟ د کلمې. اسم قسم د کلمې ده. نو اعراب او بنا په کلمه کې راځي. نو چې څوک کلمه هغه به معرب او مبني او چې کلمه نه هغه معرب او مبني نه. نو حروف مبانی خو کلمې نه دي کنه. کلمه ترنه مرکبه کېږي خو خپله کلمه نه ده. نو چې خپله کلمه نه ده نو د حروف هجا چې کوم دي دا نه معرب دي نه مبني. نو حروف مبانی نه معرب دي نه مبني. دا قاعده بغدادیه کې چې د الف نه تر یا پورې کوم حروف هجا تاسو وایي دا نه معرب دي نه مبني. دلیل باندې پوه شئ ولې معرب او مبني نه دي؟ ځکه اعراب او بنا په اسم کې راځي او اسم قسم د کلمې ده. نو اعراب او بنا په کلمه کې او حروف مبانی کلمه نه ده. ولې کلمه نه ده؟ ځکه کلمه د معنا د لپاره وضع شوې
صحیح او دا حروف مبانی دا معنا د پاره نه دی نو خلاصه دا چې په دې وګورئ ان شاء الله چې حروف په دوه قسمه دي یو حروف مبانی او بل حروف معانی حروف مبانی کلمه نه ده ځکه وضع د معنا د پاره نه ده شوی البته کلمه ترې نه مرکبه کیږي نو چې کلمه نه ده نو نه معربه ده نه مبني ده حروف مبانی نه معربات دي نه مبنیات او دا حروف معانی چې کوم دي حروف معانی چې په یو معنا دلالت کوي نو دا بیا کلمه ده کلمه په درې قسمه ده کنه اسم فعل حرف دلته د حرف نه حروف معانی مراد حروف مبانی نه دي مراد اسم فعل حرف کلمه په درې قسمه ده تاسو تقسیموي اسم ته فعل ته حرف ده د دې حرف تعریف څنګه کوو موږ ما دل على معنى في غيرها دلالت کوي په معنا باندې خو دا معنا غیر مستقله ده بهر تقدیر په معنا باندې دلالت کوي نو دلته دا حرف چې په قسم د کلمې کې راغلی دی دا حروف معانی ترې مراد نو حروف په دوه قسمه دي حروف مبانی او حروف معانی تو بسم الله الرحمن الرحیم کې چې کومه با ده دا د حروف معانیونه ده د حروف مبانیونه نه ده په دې پوه د کوم حروفونه ده حروف معانیونه فحروف معانی دا ټول مبنیات دي اسم خو په دوه قسمه دي معرب او مبني فعلا په دوه قسمه دي معرب او مبني ماضی او امر پکې مبني دي او مضارع پکې څه شي ده معرب ده نو اسم په دوه قسمه دي معرب او مبني فعل مضارع فعلا په دوه قسمه دي معرب او مبني خو حروف ټول مبني دي په دې کې تقسیم نشته دا حروف معانی ټول مبنيات دي نو بسم الله الرحمن الرحیم دا د حروف معانیونه او حروف معانیات ټول مبنيات دي نو بسم الله الرحمن الرحیم کې دا کلمه د با مبني ده په دې خو او مبني چې وي هغه په اختلاف د عواملو نه مختلف کیږي یعنی په مبني کې حالت دائمه او حالت دائمه سره مناسب سکونی نو د بسم الله الرحمن الرحیم د دې با سره مناسب سکون دی تاسو وایئ کنه اصل په بنا کې سکون دی د دې وجه دا ده چې مبني په بنا کې حالت دائمه حالت دائمه د دې وجه نه چې په اختلاف د عواملو په اختلاف نه راځي نو په بنا کې حالت دائمه او د حالت دائمه سره مناسب څه شي خفت او خفت په سکون کې وي لہذا اصل په مبني کې دا چې دا ساکن وي نو په بسم الله کې اصل دا چې دا ساکن د بسم الله په دی با کې اصل دا چې دا با دې ساکن خو به ابتدا په ساکن محاله وا نو د ضرورت د وجنه بیا فتحه ور سره مناسبه ځکه فتحه اخت السکون ده ګوره په خبره خو پوه شو نو بیا ور سره مناسبه فتحه وا بسم الله الرحمن الرحیم نو دا بسم الله تم کسره ولي ورکړه خبره مې دې ته بسم الله الرحمن الرحیم کې دې با ته کسره ولي ورکړه نو د دې لپاره د دلیل وایي نو تمهید مې درته شروع کوم مختصر ان شاء الله مختصر الفاظو کې درته وایم ګوره حروف په دوه قسمه دي حروف مبانی او حروف معانی حروف مبانی دي ته وایي چې په خپل کلمه نه او کلمه ترې نه مرکب او حروف معانی دي ته وایي چې کلمه بیا د حروف مبانی او توصیف په معرب او مبني نه کیږي او د حروف معانی چې دي دا کلمه ده او د کلمې توصیف په معرب او مبني کیږي او حروف معانی ټول مبنيات دي او اصل په مبني کې اصل په بنا کې سکون ده او وجه دا چې په بنا کې حالت دائمه او د حالت دائمه سره مناسبه سکون ده په خبره خو پوه شو نو په کار ده چې دا با ساکنه خو ابتدا په ساکن متعذره ده نو بیا فتحه ور سره مناسبه ځکه په فتحه کې خفت ده نو دلته فتحه ورنکړه سکون ورنکړه بلکې کسره ورته ورکړه بسم الله الرحمن الرحیم ویل د دې وجه سره نو درې دلایل درته چې د بسم الله کې د با ته کسره ولې ورکړه اوله وجه دا چې با ته کسره د دې وجه نه ورکړه ليناسب لفظها عملها ليناسب لفظها عملها چې دا لفظ د خپل عمل سره مناسب شي په لفظ کې به کسره راشي په با کې به کسره راشي د دې عمل څه ده د دې با جر با چې په چا ور داخله شي هغه ته جر وایي د جر او د کسرې په مابین کې مناسبت څه کنه ده
با په اسمی ور داخله د اسمی ته جر ور کړی دی نو په با کې کسره را وستا لیوناسب لفظها عملا چې لفظ د عمل سره مناسب یو دلیل ورته دا دی دویم دلیل ورته دا دی چې با دا په اسماء ور داخلي با د حروف جاره ور په اسم ور داخلي او دا کسرم ګور با داخلي کې په اسماء نو په با کې کسره راوړه کسرم خاصه ده تر اسم پوری او تبا مدخول اسم كل تاسو د اسم په خواصو کې وي ومن خواصه دخول اللام والجر والتنوين د خواصو د اسم نه دخول اللام والجر والتنوين بهر تقدیر جر د خواصو د اسم جر او د کسرې ده نو بهر تقدیر مادر کوي چې د با مدخول اسم با خاصه تر اسم پوری کسرم جرم خاص ته تر اسم پوری نو مناسب د جر سره کسره وا هغه په با کې راوړل خو شو ډاکټر سے کوهیږي چې ونه درشي دا هو ابتدا کې الله چې لک سختي ورسته اساني صحیح ده ابتدا کې الله چې علمي مباحث کې ان شاء الله مستوى دي اسانه نو دویم دلیل ورته دا دی چې با داخليږي په اسماء نو په دې با کې جر راوړل کسرم پکې راوړل ځکه دام خاصه ده تر اسم او دریم دلیل ورته دا دی چې تاسو په عامو کتابونو کې ویل دي چې دې با تم کسره ورکړه په دې کې اشاره کړې ده لزوم د حرفیت او لزوم د جر چې د دې با سره حرفیت هم لازم ده او د دې با سره جرم لازم ده صحیح با تم کسره ورکړه په دې کسره کې چاته اشاره کړې ده لزوم د حرفیت او لزوم د جر لزوم د حرفیت او لزوم د جر تم په اشاره کړې ده ګوره حرفیت د با دا تقاضا د عدم حرکت دی ما درته ویل چې با حرف ده د حروف معانیونه او حروف معانیه مبني وي او اصل په بنا کې سکون ده نو بهر تقدیر حرفیت د با تقاضا د عدم حرکت دی نو په حرفیت د با کې عدم ده ځکه حرفیت د با تقاضا د عدم د حرکت دی او کسره کې عدم ده کسره کې عدم داسې ده کسره چې د غیر منصرف کې نه راځي په فعل کې نه راځي نو ګوره په کسره کې عدم ده نو دواړه په عدمیت کې سره یو برابر دي ما درته ویل چې باتم کسره دریم دلیل درته وایم باتم کسره ولی ورکړه اشاره کړې ده شاباسي لزوم د حرفیت او لزوم د جر لزوم د حرفیت تم څنګه اشاره کړې ده حروف معانی اصل په سکون ده کنه ده سکون عدم د حرکت ته وایي یعنی په حروف معانیو کې عدم د حرکت ده او په کسره کې عدم ده ځکه کسره په فعل کې ناراضي په غیر منصرف کې ناراضي نو کسره ور سره مناسب د مبني سره کسره مناسب دوړو کې عدمیت ده او لزوم د جر ته اشاره کړې ده لموافقه حرکت الباء اثرها چې حرکت د با د اثر د با سره موافق شي په دې کې د تنور تحقیق نه کومه به بدر باندې سره خو به هر تقدیر با تم کسره د دې دریو دلایل د وجه نه وایي نور دلایل زما سره ډیر زیات دي خو ما په خیال کې ده سرکاره لدی وجه نه د دریو دلایل باندې به اکتفا بسم الله الرحمن الرحیم د با نه فارغ خو با کوم څو خبرې وکړي درې اوله دا چې با د مصاحبت لپاره د کده استعانت دویمه دا چې د با متعلق څه